دوستانو که تاسې متوجه یاست ما دغه نومان لکه د محمد د جیم هدایت دا نومان ما هارد کوډډ ولیکل. دلته به زه رالم په لیست جی اس ته لیست کمپوننټس ته دا ما هارد کوډډ ولیکل. ولې کله چې موږ تاسې پراکټیکلی یو سافټویر ډیولپو دغه موږ ته یا د یو ویب سرویس له لارې راځي او یا هم دا موږ ته د یو سټیټ له لارې راځي. په ریاکټ کې یو شی دی د سټیټ په نامه. سټیټ یو ارې ده، په دې کې موږ دغه د ریاکټ کمپوننټ د حالت تغییرونه ایږدو، یعنی په دغه ټکس باکس کې چې کوم والیو راځي دا موږ په سټیټ کې ایږدو او کله چې دلته تغییر راځي دغه والیو په زموږ په ریاکټ اپلیکیشن کې په سټیټ کې ځای پر ځای کیږي او په سټیټ کې تغییر راځي او هر ځل موږ سټیټ ری سټیټوو. یعنی دا معنی کله چې موږ یو ویب سرویس ته څخه ریکویسټ کوو چې ډاټا راکړي، موږ هغه ډاټا موږ په سټیټ کې اچوو او هغه سټیټ بیا د دغه ځای سره بایندوو. اوس به راسو موږ تاسې به دغه نومان د دې پر ځای چې د دې ځای څخه یې واخلو د یو سټیټ څخه به یې واخلو. سټیټ بل کوم هیڅ شی نه دی، هغه یو ارې ده. که مو دا په دماغ کې در سره ځای پر ځای کړي نو دا مسله کې به ډېر هوسا اوسئ. اوس ځم کانټاکټ جی اس ته. په کانټاکټ جی اس کې یو سټیټ جوړوم، یعنی زما سره په کانټاکټ جی اس کې دغه نومان او ټلیفون نمرې زه به دا لیست جی اس ته ور استوم. دی به ځینې کاري، یعنی پارنټ به خپل پراپس ورته وایي، دې ته پراپس و چایلډ ته ورستئ. دلته راځم لیکم سټیټ. کله چې سټیټ ولیکم تاسې ګورئ سټیټ یو ابجکټ په شکل انیشلایز کیږي. کانټاکټ یو ارې ده او په دې کانټاکټ ارې کې زموږ اول الیمنت نیم کی مې ورکړله او دې ته به یو نوم ورکړم. دې ته به نوم ورکړم د محمد یلدز په نامه او بل موږ د فون نمبر کی لرو او د هغه والیو ده 1 2 3 4 5 6 مثال د مخې. بل دانه کانټاکټ به ولیکم. دا کولی شئ دلته راسئ راټاکئ. دا به داسې وکړو چې دا به انډنټ په داسې شکل. کولی شم همدغه نوم کاپي کړم. شفت ټاب ووایي چې دا شاته راسي، شفت ونیسئ او ټاب ورسره ووایي. دلته به نوم د احمد وبخښئ احمد یلدز نوم ورکړم او د ده نمبر به داسې شي. صحیح شو؟ ښه، دا کاما پاک کړم. دا زموږ اوس یو سټیټ ارې شوله. داسې به وکړو چې دا به مخته کړم او دا به هم داسې یو ټاب مخته کړم چې معلومدار شي موږ لپاره. په سټیټ کې موږ داسې یو ارې لرو د کانټاکټ په نامه او په دې کې دوه دانې کانټاکټونه موجود دي چې یو د احمد یلدز په نامه دي او د محمد یلدز په نامه دي. اوس به موږ تاسې دغه سټیټ د پراپس په شکل باندې لیست کمپوننټ ته ورواستو. نو څه چم به وکړو؟ لیست کمپوننټ ته به وایو چې زه تاته یو والیو در استوم. د دې والیو نوم دی کانټاکټ. مثال وټام کانټاکټ وي، کولی شئ کانټاکټ هم ولیکئ، یعنی هغه بل طرف ته چې کله ځي تاسو به په بل طرف کې دا د کانټاکټس په شکل استعمالوئ. ښه، په دې کې به تاته څه راځي زه وایم؟ په دې کې به تاته راځي دیس. که چیرې موږ غواړو د موجوده کلاس څخه لوړ کلاس ته ولاړ شو باید دیس ولیکو. په ټایپ سکرپټ کې هم همداسې دی. دیس سټیټ ډاټ. تاسو ګورئ کله چې سټیټ ډاټ ولیکم د سټیټ په ناسې کانټاکټس ارې وځه. اوس ما د لیست کمپوننټ ته دغه کانټاکټونه مې ورواستول. اوس به ولاړ شو د لیست کمپوننټ ته او لیست کمپوننټ کې به د دې کانټاکټونو استفاده وکړو. کله چې زه راسم د لیست کمپوننټ ته باید څو کارونه چې وکړم. اول خو زه دغه ال آی ټیګو ته د دې ورڅخه ضرورت نه لرم. دغه ال آی ټیګونه به زه قرار راسم پاک کړم، ځکه د دې ورڅخه هارد کوډډ دې ته هارد کوډډ وایي چې په لاس مې هارد کوډډ پر ځای به زه د هغه ارې څخه استفاده کوم. اول که چیرې غواړم زه د ارې دپاره ټایپ وښیم، یعنی د ارې د مخصوصو قوانین لاندې راولم، نو زه به یو دانه پراپ ټایپس ټایپ کار کوم. پراپ types prom دا په ریاکټ کې دننه دی. prop dash types
اوس به زه ریاکټ ووایم د رینډر څخه در مخه د رینډر میتود څخه در مخه وایم چې زه یو static prop types لرم دا کومه ډاټا چې راځي دې ته به prop types وایو دا نوم باید زده کړو prop types او په دې prop types کې ماته به راځي ډاټا د contacts په نامه به راځي ځکه ولې contacts ځکه دلته یې مانوم contacts کې که چیرې دغه ځای نوم contact ولیکئ دلته به هم بیا چې کوئ contact ولیکئ اوس زه contact مې استعمال کوئ contact سره مخ ته context دا به د څه د جنسي دا به یو prop types اوسي او د دې دا به یو array تاسو ګورئ دلته موږ نور ډولونه نور کولی شو موږ تاسې په فانکشن فورورډ کړو یعنې د یو کمپوننټ څخه بل کمپوننټ ته د پراپ له لارې فانکشن هم واستوو سټرینګ واستوو بولین واستوو شیپ واستوو یو شیپ کولی شي د څو ارو یا د څو ابجکټانو مجموعه اوسي زه ورته ولیکم چې array راځي ماته او دا array زما لپاره is required باید راسي که چیرې دا array رانسي زه کار نشم کولی ښه دلته به یو نقطه او کاما ولیکو یعنې سیمی کالم ولیکو نه پوهېږم چې په پښتو کې سیمی کالم ته څه وایي ښه دلته خو لیست راځي اوس غواړم چې زه دغه پراپس array استعمال کړم دا زما array د څه په نامه وه د کانټاکټس په نامه که چیرې تاسو غواړئ چې پوه شئ چې آیا دا پراپس راځي که نه راځي دلته به یو دانه کنسول لاګ ولیکو console dot log دا به میسیج ولیکم incoming props ماته کوم پراپسونه راځي هغه به دلته ولیکم this dot props سیو بکم لاړ بسم زه اوس په لیست کې یم دغه د لیست array اوس فلحال په اصلا کار کوي ولې موږ څه نه وینو پر سکرین باندې رایټ کلیک کولی انسپیکټ ته ولاړ شئ او یا دلته راسئ او دلته مور ټولز کې ډیولپر ټولز ته راسئ دلته کنسول ته راسئ په دې کنسول کې تاسو وینئ چې موږ ته یو آبجکټ راغلی دی او دا آبجکټ کې کانټاکټس موجود دي او په دې کانټاکټس کې بیا دوه دانې array موجود دي یعنی موږ ته ډاټا رااله موږ څه باید په دې کمپوننټ کې وس استعمال کړو هغه ډاټا باید دلته استعمال کړو اوس وایم کله چې زه غواړم چې د HTML په نسخ کې یا وایم د JSX په نسخ کې چې هر کله زه غواړم کوډ ولیکم نو زه به یو پرانتز خلاصوم دغه ډول باندې وایم this dot props چې پر props باندې د کانټاکټس په نامه یو array راغلی او دا زه څنګه په پوسټم دلته مداري په کنسول لاګ کې د props ولیکئ دلته د render په میتود کې د ریټرن پر سر باندې ښه وایم چې ډاټ ماپ موږ ته څه کوي د array هر چایلډ موږ ته راکوي په لاس موږ ته به د دې array څخه چې هر الیمنټ د کانټاکټ په نامه کښېږدوو هر الیمنټ یو کانټاکټ اوسي نو زما کانټاکټ به ولاړ سي و return قوس به خلاص کو li غلط مې ولیکئ li او په دې li کې به څه شي په دې li کې به span وي د پخوانی سټرکچر بیرته لیکم span به وي دا به یو کلاس نیم لري تاسو پوهېږئ موږ span ته کلاس نیم ورکړی و او دې کې به نیم یې کاشکې مې پخوانی کوډ نه وای پاک کړی په دې کې به نیم اوسي او که غواړئ چې دا کوډ تاسو ونیئ یو وار به ریپوزیټري ته ولاړ شئ زه ښکاره به کړم چې څه رقم و چې پکښې ورک نه سي GitHub ته به ولاړ شم دوستانو پخوا دغه رقم یو سټرکچر مواد لري اوس په دغه یو سټرکچر د یو څخه راکاپي کړم د یو څخه مې دا سټرکچر راکاپي کړئ او بیرته به زما اپلیکیشن ته ولاړ شم او دا به دلته ولیکم په li ټایپ ښه دغه ځای به پاک کړم ځکه دا ځای ما مخکې لیکلی و دا کله چې زه کوډ د دې داسې راکاپي کړم متاسفانه دغه ځای هم ورسره انتخابوي ښه اوس به څه چم وکړو دلته به راسو اوس دلته د محمد یلدز نوم راتللی ولې زه نه غواړم چې محمد نه یلدز راسي زه غواړم چې د کانټاکټس array چې دلته راتلله د هغې نوم راسي د کانټاکټس نیم راسي
نو دلته به یو دانه کرل بریس ولیکم یعنی غټ قوس او دلته به ولیکم چې د کانټاکټ لاندې نیم. تاسو وګورئ کانټاکټ روښانه شو. دا ځای به پاکم، په دې ځای کې به ووایم چې د کانټاکټ فون او د هغه څخه وروسته به دلته موږ داسې یو الی ټیګ ولرو په دا ریټرن کې ما هغه پاک شو الی او داسې بیا بند کړم او دغه ځای بیا را کنټرول ایکس کړم او دلته بیا پیسټ کړم. ښه دغه څلور دانې به یو څه مخته کړم چې معلوم داره شي. ښه اوس موږ څه وکړل، موږ پخوا په کلاس کې نومان مو هارډ کوډ لیکلي، اوس موږ وایو چې پر پراپس باندې ماته یو کانټاکټس ارې راځي. څنګه راتله کانټاکټس ارې؟ هغه کانټاکټس ارې په کانټاکټس کې ما نومان درلودله، یو سټیټ مې درلودی او دا سټیټ ما د کانټاکټس په نامه باندې په پراپس په شکل لیست ته ور واستول. په لیست کې دا را ورسېدله چې پر سکرین موږ تاسې ولیکل په پراپس لاندې. نو وایم چې د this props dot contacts map array کار کوي. که چیرې تاسو د map array نه کار کړی د جاوا سکرپټ ډاکومنټیشن وګورئ. map array د یو array هر element لیکي او وایم چې ماته به هر یو کانټاکټ راځي. د دې array هر element مې دلته په دې شکل مسما کړي او بیا وایم چې د کانټاکټ لاندې نیم دلته ولیکه او دلته فون نمبر ولیکه. دا array به تر څه وخته پورې کار کوي؟ تر څو چې کانټاکټونه موجود دي. زه 2 کانټاکټ لرم نو دا به 2 وارې کار کوي. نو راځئ چې پروګرام ران کو، کنټرول سیو او الریډي پروګرام ران دی. تاسو ګورئ محمد یلدز رالی، احمد یلدز رالی. که چیرې غواړم یو نوی کانټاکټ اضافه کړم نو زه به ولاړ شم کانټاکټ جیس ته او دلته به دا کنټرول سی کړم، کاپي به کړم او بیرته بیا پیسټ کړم او دلته به نوم ورکړم د عبدالله کامل په نامه او تاسو وګورئ عبدالله کامل هم راغلی. ښه دلته یو غلطي لرو، هغه وایي each child in a list should have a unique key. دا د ریاکټ خاصیت. ریاکټ وایي هر چایلد باید یو یونیک نوم ولري. ولاړ به سو لیست کمپوننټ ته او دلته موږ ته وایي چې هر شی باید یو نوم ولري، یو کی باید ولري، کی پراپرټي باید دلته کار کو. نو وایم چې کی زما د مساوي کېږي په دغه ځای کې خو زموږ د کانټاکټ نومان به زه ورکړم یا به ټلیفون نمبر ورکړم. داسې یو شی به موږ تاسو ورکړو چې د بل چا سره د یو سړي مشابه نه یعنې پرایمري کې ریاکټ پر همداسې جوړ شوی. نو وایم چې کانټاکټ ډاټ فون نمبر شاید د 2 خلکو نمبرونه یو رقم نه وي، ولې نومان امکان شته چې یو رقم وي. نو دلته به راسم، تاسې وګورئ چې دا ایرر به هم د منځه ولاړ شي. اوس ریفریش به ورکړم دا ځای ته. تاسو وګورئ څه وایي two children have the same key. وایي 2 چایلډ سیم کی لري، دا باید تبدیل کړئ تاسې. سمه ده ولاړ به تبدیل وکړو. معمولا موږ د کله چې د ډیټابیس څخه انفارمیشن وایو نو هغه انفارمیشن خپله یونیک نه، هر انفارمیشن هر ټیبل خپل یو آی ډي لري. نو هغه آی ډي معمولا دلته ورکړو. خو تاسو وګورئ زموږ اپلیکیشن کې مسټیک نشته، مشکل نشته او موږ ته یو د کانټاکټس ارې راځي او په دې کې 3 دانې الیمنټونه دي. پخوا 4 وو، راسئ یو بل ور واچوئ دلته. دغه ځای به پاک کړم، صحیح شو. دې ته به نوم د مصطفی ورکړو، مصطفی او مصطفی ته به بیا یو نمبر ورکړو، سیو یې کړو. تاسې وګورئ اوس 4 ارې راځي او دلته موږ ته 4 ارې لیکي. ښه دوستانو په دغه ځای کې موږ تاسو څه وکړلی، د یوه کمپوننټ څخه مو بل کمپوننټ ته سټیټ واستوو یا د یوه کمپوننټ څخه بل کمپوننټ ته ډاټا واستول د پراپس په شکل باندې.